نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دری کسان دسری چی اگر کلمم ہوئی تاسو کلمم ما قبل ہوئی سی ما قبل ہوئی کلمم ما یو اگر الک چی دا الکانو کار کی دیکھ کلمم ہوئی دا کلمم ما قبل ہوئی یو اگر خز چی دا خز سر غلط کار کی دی کلمم ما قبل ہوئی او دریم حدیث کے بل شان لفظ راغلے خدیب مانا و ترجمہ تکم چی آسان شی اگر انسان چی اگر بڑوئی صحیح پیجا نہیں کنا چی خلق چلے گناہ دعوت ور گئی گناہ تا خلق رابلی اپا گناہ کے خلق اختقی دا دری کسان کے کلمہ موئی چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پیغمبر وی دائم مقبل ہوئی یہ خبر تا دیر خیال کوئی زکی امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمائل ما تیو حدیث را رسید لے دے چی یو انسان کل بل انسان تیو کلی انسان تا دا شہوت پا نظر باندے اگوری صرف یو نظر و تچوت کی دا شہوت پا نظر باندے دا گناہ پا نظر باندے دا سیو کلی انسان تا اگوری سلویخ کالا با اللہ جل شانو دل جہنم کی غپی ورد آپ بد نظری و دا خز و بد نظری خزی سڑی تا کتلی سڑی خزی تا کتلی صرف دونه دی او فطرتی شهوت خدای کنه دا دې کوم خلاف فطرت اعمال شروع کړی د انسانیت خلاف سے اعمال شروع کړل دونه خطرناک کار دی دونه خطرناک عمل لري ابي امام ابن تیمیه رحمت الله علیه فرمایل یو انسان چې یو خپل انسان هغه خپل کی حدیث شریف وي ماته راځي یو انسان چې یو خپل انسان خپل کی په شهوت سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دا سده چې د خپل مور سره او یا پیر زنا وکړه او د خپل مور سره یو پیر زنا کول او یو پیغمبرانو د قتل برابر ده نه پوهیږي په دې باندې دا صرف د بد نظر ہے او دا صرف د خپل ولو دا چلے چې بیا دا غلط کار بس سزا یې ماته پته نشته الله جل شانو زکه سزا نه مقرر کړه ته الله جل شانو تیم گو سات نو دا اغه د پاره الله جل شانو سزا مقرر کړه چې سو غیر شادي شدی دا کار کو سل کوڑی و او چې واده کړي بیا سو کې رجم کې پکاونی سمسار کې بغټ و مړی کې دا سزا مقرر شو او چې کله د سړو د کار خبر رالا چې دا الکانو سره غلط کار کول نو الله جل شانو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا غیر پاره سزا مقرر نکړه د سده پاره جل جلاله شانو فرمای دا کار د انسانیت خلاف ته د دې سزا ز په دنیا کې نه ورکوم زما اخرت ته پرې کرتے پرې اخرت ته پرې دلته بګور دا نه چې دنیا کې بوله سزا نه ورکوم شریعت بیا دا وی کې یو سړی چرته داسې وکړه اخرت خو الله جل شانو ټاکلې دې دا پاره مګر په دنیا کې داسې عمل چرته وکړو شریعت اسلامي هغه دا ده چې دا سړی به پرې دی بادشاہ ته عدالت ته به پرې دی چې کومه سخت ترین سزا په زمانه کې قبول ورته ځکه امام وحنیفه رحمت الله علیه فرمایل چکه دا سه انسان یو عمل کو دی یو الگ تا الگ سره غلط کارو کې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمای چرته دی یو غټ بلډینګ دلان دی او درو هغه پر اوا چوي چې چوری چوری شي دسه په معمولی مرګ به نه وجنی دسه چل وو سره چې دنه دا په یو یو منټ کې یو یو سازی کنه چې ته پته ولي ځکه دا عمل د چکړې چې خلاف فطرت ته سره بګراله دی دا الکانو دا عمل دا کم وخت نه شروع کړو دا چې شیطان دی تر اغلو او صفا خبره دادا چې شیطان راغله او دا کار باندې دی عادت کړو دی بدا چل کو تو چې کله به ملمانو اغي سره به غلط کار کو چې ملمانه بنو بیا بخپلو کې لاندې وتیو الله جل شانو ته فرمایي چې لوط علیہ الصلوۃ والسلام ته وی دا تاسو چې پسکه کې اخته دا خلاف فطرت عمل نه خزم پریخري خزي د شهوت ته پوره کې دوزو چې الله کوم طریقه خو دې دا غي مطابق وترازي خزدا خزم پریخري چې هغه د شهوت ته پوره کې دوزو د سړو رخل شهوت پوره کې دا خلاف فطرت عمل نه دا مکو انسانيت خلاف ته داسي الله جل شانو ما سبقكم بها من احد من العالمين دا کار د سیده اې د لوط علیه السلام قومه تاسو نو مخ کی چرته یو مخلوق دا کار نه کړي مخلوقاتو کې ټول نه بدترین مخلوق هغه څوک دی هغه خنزیر دی څه دی خنزیر خنزیر هم چرته سینه کې سړی په سړی باندې ورشي دا سینه لوط علیه السلام فرما سبقکم بها من احد من العالمین دا کار کو چرته مخلوقاتو کې جان نه کړي دا تاسو دا کار چرته دب اسمه کوي لوط علیه السلام دا دومره خطرناک عمل دی دومره خطرناک